أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په خبر کې وای چې دا رحمان بابا څه نیغ نیغ کوي دغه د کلام زم جوړول شي. انن ندرې سوا کال مخکې تیر شوی دی زم داسې شیرونه جوړول شي. ایو ملنګ هغه ورته ویل جوړول شي وی جی بالکل ورته جوړ کده پسې چې سر زما سامان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما. اندازه کول رحمان بابا غو دی کلام با په پښتو ژبه کې تر قیامت پورې پښتون دنیا جوړ نکي. یو قصیده ده وای عاقل وګول سماتا مرګل نپریدي سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناگهانه بتالا شوایم تا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناگهانه بتالا شوایم تا تا ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو تکبیر تاج او تخت او ختم نبوت نعره تکبیر ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو چې د کبره بین لیدل هی چاته بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا پجوان دله توبه او باس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشه مولا تا. دا کلام ورځ دې تیرا په شومای کړه شپه خواب خدای بکل یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دتل دی غافل مشد دې دهر لشتابه په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې له جوابه د کاغذ په کشتۍ سیل بکړی ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندی غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتابا په ازار د چا راځي مشه رحمانا که خلاصې په قیامت غواړي له عذابا چې بلبلی پکې نوې بوستان سکړما بے میوه بسروي قد خرامان سکړما چې علاج مې د مرض کولې نشي افلاطون غوند حکیم د یونان سکړما نن سبا بت خالی منګول درومو نعره تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابه نن سبا بت خالی منګول درومو کا بادشاہی د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګنا دریاب لاو کم لو یا خدایا ز رحمان بد معاشر په میدان سکړما ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړي تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړي ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړي تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړي اس اثر دې په سنگین خاطرو نشو که هر سو می مسلې در پسې لنکړې ته په عشق علما دروغجن بولا
تو په عشق علما دروغجن بولا که یو بل هم هسې ما غوندې ملنګ کړې عاشقین معشوقې ته سپینه لار ده ته دا سپینه لار و ما ورته ګړنګ کړې دا دې څوک تر څنګ ناستې نه پوهېږم چې خبرې د رحمان سره په جنګ کړې دا هغه درویش هغه فقیر د زمانې و کور بناستو کور نه به بار نه تلو اور دا پوه شو چې زما د ښځې سره د تعلقات دي جوړ ښځې ته وی ځان مان جوړ کا لاسونه سره کا شونډې سرې کا په سر ګلونه وټومبه مونږ به پټ ناستو ته ورته راوځه که د حرکات خراب شونو بس مونږ عجب دی چې د خط په ملال ولما دا د زما په باب لیکلی دی پوهېږم که هر څو لاسونه سره کړي په نکریزو دا د زما په خون لړلی دی پوهېږم رقیبان زکه تیره پر رحمان کاندي چې تا خوا پوری نیولی دی پوهېږم صادره پوګوا چل راو ډیوډای کې ورته اور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته دي د ورته پرېدا نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنګ عبدالرحمن هغه ورځ تر مرګه پورې بیا کور ته رانه عجیب درته وایم ویلې مې نه دي د قبر جوړېده د قبر جوړېده نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندې د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تور سينو ما تم لک سوال جواب ما ته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر راوه عشقی غوندې خبره ده شریعت کې خوخه کار نه ده خو عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا بل مقام دے اگرچہ نہ مونږ پکی او نه پکی تاسو دا بیلی پردی دی اسی به وې درتا معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا دا پاگل نو اللہ بور تسنگ لیلا کریو دا د استغراق مقام استغراق فی اللہ استغراق فی الرسول استغراق فی الشیخ کنا جی دا بیل مقامات تی ډیر لوی منازل دې د پاره تهکول وی عزیزانو سړی په مونږ ولار دې مجنون مخ کې تیر شو روندې زموس کوم ته زما مخ کې تیر شو ورته شیخ صاحب په خدای مې دې قسم وی زه د انسان په عشق کې لیونه ما ماتلی دلنه خدای دې په دواړو سترګو ړوند کا ته د خدای په عشق کې خدای ته ولاړې نو زه دې څنګه ولیدما زه په یو بني آدم مې ما والله کتلی دلې داسې لیونه ما ته خدای ته ولاړې نو تازه څنګه ولیدما لیلا دا بادشاہ ځان ته پیش کا
ورته وی چې از دیگر خوبان تو یفزون نستی ته څه شي چې دا مجنون دې داسې لیوانه کړي او ورته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی دیده مجنون اگر بوده تو را هر دو عالم بے خطر بوده تو را کتا د مجنون پسترګو ماته او قتل عالم کې به بے خطر شي مجنون ته پته ولګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باس کړي مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کده دمکه په سر خلق په ما آفرین وای والله کمه په سپروا راځي زما آفرین د لیلا کنزل دي چې ماتي پلار بوتلو کعبه ودا کعبه دا طواف ته وکاو د ګناهونو معافي وغواړه مجنون وای الهی الهی تبت من كل المعاصي الهی تبت من كل المعاصي ولكن عشق ليلى لا اتوب خدای د ټولو ګناهونو نه خو مې دې توبې او د لیلا د عشق نه مې دې توبه مقام ورسېما شان په عشق پوهیږي عشق دیکھو وګوره اے مرغ سحر عشق ز پروانہ بیاموز کان سوخت تر جان شد و آواز نیامد عشق کی د پتنګ شاګردی وکا چې ځان دی ورید شي د شمه بیخ کې وګوره سونه پتنګان مړ پراتی आवाज چانی اوي او ان دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں نعرہ تکبیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چې پسترګو کې خار وي سب خوب کا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا خوب د یار سره هم د عاشق ناشي چې یار په بل دی یار وي سب خوب کا خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا حج دے اکڑی سامل ور باندل کا د دنیا د پارا ہم رلوی سفر کا رحمان بابا چوئی وہ د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه الله دا شعر مې ورته چې مې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړې ک جفا کړې ما دستا جفا قبول په وفا کړه گل پلال او په گوهر کله سوک پیری بیل ما چې تا خندا کړه ما جړا کړه داسې دو یاران بچا لیدلی نوي چې یو ورته کنزل او بل دعا کا زرحمال چې ستا د حسن سنا خوان یم ستا د روی ادرس جهان زما سنا کا دا سمپل چې می مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه نو بیا به ورته چې د یار درب په هزار درمان ورنکما آشنایی بدی په این و آن ورنکما یو ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی
وزي یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما یو کيو ظلم دي زلف پلاس کې وزي یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما کيو ظلم لاستا په بوسا برشي کيو ظلم لاستا په بوسا برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورلکما نعره تکبیر تاج تخت ختم نبوت شان صحابه کيو ظلم لاستا په بوسا برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سوی په خشاک بد چمن ریحان ورنکما پر رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دے پر رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی سود خپل وینو جام تاوان ورنکما چې کد سر خندل دشوار دی ما او تا کد سر خندل دشوار دی ما او تا دا په عشق سهل کار دے دشوار نه دی په عشق کې لا سر قرباني تشي ته وي رحمان بابا الکاغه رهبار نه تپوسو کچا یار بدنن څنګه حال کېو هغه ورته وي ده بتای رهبار پختلل شما خدای از دست بی ویلی ویر بارتا نو بیا چې ور سره کېناستې ورته دیو کته چې د محبوب موډ څنګه و د محبوب موډ څنګه و نو ورته وی چې د هیبت او مختکت نشما لهی بتای و مختکت نشم خدای را پیخ جدائی کړه په وصلت کې ور سره ناستیم ورته کته نشم چې کیسه ته وی زړه بل ور کول او په خپل بے زړه ګرځیدل چې تماین شي نو تا کې بڑا نه ستا واګبا د بل چا پلاس کې اوس پختو کې راشه رحمان بابا چا پروتو سرتور سره مسکور وی خوزول وی کم خوان را لیدی کندو تا ورته خبر نیم چې راوستم لکم څه خبري خبر نیم چې راوستم لکما اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما دې ځنه پاینم چې چار راوست او دې ځنه مې کوم ځای ته لګي دا ماته پته نشته زما مثال د څه دی لکړون چې لاس دبل پوګه کېږي اس جوړل وړا نوي ور معلومه زه خو عاشقم واګي مې د محبوب په لاس کې دي خبر نه يم چې داسې بواګوي چې داسې ځو که داسې بواګوي چې تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي
لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. هاي وای تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم. تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه عاقل شو نه بالغ. چاله ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړم. چاله ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړم. مسلمانانو نن خرڅ کړی دا بوستان دی نن غریب غا اسلام دی. رحمان بابا وی نوم داستا او د بل اخلم ځان توایم. نوم داستا او د بل اخلم ځان توایم. خپه نشي کمی نوم واغستو ستا. دا رحمان بابا چې زه درته وړاندې رستو کومه دا څه معمولی سړی نه و. دا ما لیدلی دی. دا ما لیدلی دی. د نن نه 28 کاله مخکې زه د اورېدو خبرې ډېرې کمې کوم. 28 کاله مخکې د قبر جوړېدو او زه تلی وم. چې تلی وم نو لحد سرای بنیاد کنستی او خاریان چې د ګلکارانو نو زه بنیاد ته ورکوشم. هغه ځمکه خورجنه غوندې ده نو داسې په جبل مې د لحد سایډ اووالو. چې اومې والو غراب شو چې په دې مخ باندې هغه دیوال ورسوری شو چې دننه ګورم اوس مړی پروت دی. دومره دومره زلفې دي دومره دومره ګیره کې سپین زیات او تور کم دي او د شوی کړي خامتا کپنې دي. اګلکارانو پاس چغه کې چې اوتیا خدانو منه کې کرنے اوتیا مال تسی بھی تلے آؤ مال تاسو ملاندې راشي. اغیم را کوشش ټول رپی او یریږي. ما غی ته په انکو کې وی چې تسی میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کرنا. اگر منو اے مردہ پکڑ دینا تو تسی منو چھک لاؤ. زلاس ورنہ نباسم کدی مڑی رانی وما کنا نو رامے کا گئی. لاس میں ورنہ نہ استو پدے مخ لاس وا پدی گیرا کپن پدے زینو پدے لاسونا سر ویخت پاک زے کے ناستم دا سے پروت تے لکوستی چیخی لکوستی چیخ. یو 15 منټه می په لاس والو مال کې دې شي چې ډانچي 15 منټه چې ښه تسلی مې وشوه. هغه د سر لارې چې په ویختو کې وتی و قسم په خدای چې هم صفاخ کاری ده. دا د سترګو باڼې نرای غوندې سترګې کولاوي په دې بڼو مې ورته لاس ووال. دغه جلاس مې یو ځل نه نستو نو ډاډه شوم کینی یریدم ازم چې پاس رو ختم اغي زره غ سوره بند. हमरा خلق زیارت کا فصل مرگا چې بازار وی په مزار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه باد هیر شي د جنت د باغ ګلونه باد هیر شي کدی ولیدو گلزار د درویشانو. درس دیوان د رحمان زار تر دی غزل شاه چې بیان یکړو کردار د درویشانو. دا اشعار میں پچغه ہوئی او په سیکل را سور شمو ته نراله. تمام تن میں درنجو پسیر اڑوئی تمام تن میں درنجو پسیر اڑوئی
خو په ما د تورو سترګو یو نظر وای تر بدې ورځې پورې به جفا کړې تر بدې ورځې پورې به جفا کړې که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړې معشوقی کله وفا کله جفا کا میں باید چې کله هغه کله دا کړې ما ستا خوی دے و هر چا و تستایلے اسے نچے میں پدرس جہان رسوا کړې رحمان بابا تا اورنګزیب بادشاہوي چې کله کله زما دربار ترازا اشعار راته وایا هغه ورته زه او ستا دربار ته راتلل او اشعار ویل نن پترخ کې میں جانان پلاس کې میں جام دے نن پترخ کې میں جانان پلاس کې میں جام دے زکا اورنګ د زمانه زما غلام دے نن پترخ کې میں جانان پلاس کې میں جام دے زکا اورنګ د زمانه زما غلام په خدای قسم اورنګزیب ز تا خپل غلام غنما زکه چې زه د یار تصویر پترخ کې او د مایو جام پلاس کې ګرځوم نو تا غوندې بادشاہان ز خپل غلامان غنم بیا ورته وی واورا اورنګزیب کا آرایش د تخت و تاج کا اورنګزیب کا آرایش د تخت و تاج کا نو مرګه بيدا تخت و تاراج کا چې جانا لستا خیری میں په دعا من لیدی سبحان الله جانا نستا خیری میں په دعا من لیدی داستا بے وفای میں په وفا من لیدی داستا مهربانی ملا په خوا من لیدی څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول د ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول دی ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي زبا پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبا پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں یا آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناک کی مکھی خدا کی شان یہ بھی ہے خدا کے نکتہ چینوں میں زباں پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا یارانه کې با چې مې نه خدای پتا باندې پیدا کړه چې مې نه خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړې که جفا کړې اوس دستا رضا وفا کړې که جفا کړې ما داستا جفا قبوله په وفا کړه داسې دو یاران بچا لیدلی نوي چې یو ورته کنزل او بل دعا کا زه رحمان چې ستا د حسن ثنا